کو ایاز رضا د خپل فیسبوک پیج او د یوټیوب چینل سره تاسو په خدمت کې حاضر ده قدرمنو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په استرالیا کې T20 ورلد کپ جاری ده او په دې کې درې دمه د پاکستان یو میچ د انډیا خلاف شوې ده او نن د زیمبابوي خلاف یو بل اهم میچ ده سینیئر کرکټر او فرست کلاس کرکټر حجی بادشاہ افریدی زما سره ولاړ ده په دې باندې سره تبصره کوي السلام علیکم ورور سره میچ وره سلام حیا صفه جی نه مهرباني حجی بادشاہ ورور دارا ته وای چې نن کوم میچ په پرت کې لوبيږي ده تاسو په کوم نظر کتنه کوي ټول میچز هم د آسٹریلیا کې کنډیشن داسې ډېر مطلب موسم ډېر یخ رہتا ٹاس ډېر وائٹ ہوندے ہر ٹیم دے پارم باؤنسی ٹریک وی شروع کی ہوا مطلب موسم ډېر زیات ہیلپ کر گیا ہر ٹیم نم نو یو میچ داسې نه چاہتا تا لائٹ واخ لے سرم یا اگر کا زمبابوے دے میچ تے وسرا کا مو بغیر دوسرے میچ تے چاسرم میچ دی یو میچ داسې نه چاہا آسانی سرا پیش شي بہرحال مونږ دا میچ څنګه انډیا آخري لاس مونږ میچ شوې ان شاء الله مونږ دې چې ټیم مومنٹم بن سره بیچ مونږ بیلل ہے خو ټیم مورال ان شاء الله بچو پروان ټورنمنٹ کې ویسٹ انڈیز بهر شولو دارنګي 13 ورځې بیا یو اپ سیټ شوې دی نیوزیلند میچ بیلل دی دې ته انګلند میچ بیلل دی نو تاسو دې ته په کوم نظر کتنه کوي چې ورلد ټیمونه اوس اپ سیټ کوي نو آیا زیمبابوي کې دا ویریټ شتا کوالټی شتا چې پاکستان ته اپ سیټ شکست ورکی لکه اپ سیټ بته ته ویلې چې کله میچ غټي زیمبابوي نه هغه اپ سیټ په ورکه کې دوه مګه هغه اپ سیټ وشي لکه چې کبه کته شي نو پاکستان چې کوم بولینګ لاین اپ دی دنیا څومره ټیمونه دي هغه ټول لپاره ډېرې مشکلات دي څومره دا ټول ورلد کپ کې کوته پاکستان نه بیسټ بولینګ آپشن نشته پلس دا موږ خوشاله خبره ده چې میډ آرډر موږ کلیک شو شان مسعود رندو کړل افتخار رندو کړل شاتن شین پکې رندو کړل ورزوان بابر باندې موږ هغه سم ریلایف کړو د آسٹریلیا وکټو په حق له ټول مردا خبر کې چې تیزی وکټ دي پرت وکټ هم ډېر ځاتې تیز ده خلک سات مخ کې د بنگلاديش په خلاف د افریقي میچ کې روسو سنچري سکور کړل فرست سنچري او د فرست سنچري د ورلد کپ سکور شولا نو آیا د دوه کرکټ ماډرن شو چې اوس په تیزی وکټ هم تیز رنزونه کیږي دا لکه پرت بیا آسٹریلیا کټو نه تستر نه وکټ ده چنن کوم میچ ته پاکستان زمام میچ جی پرت وکټ دا مشهور وکټ دا چې اته بکسا د ایشیز یا چا میچ د 2 جنوري باندې اکثر میچ نه کیږي جی واغه میچ دومره ته غي لګ وکټا کې باونس چې اگر ته څلور پنځه ورځې بولینګ کې ټیسټ کرکټ کې هم کیپر درې درې سپنو ویلوړي کې نو لازمي خبره چې 20 میچ کېږي نو خو خامخا بول خو صحیح کېږي کې خو صحیح باونس ملويږي فاست بول ته زبردست هیل ملويږي مشکلات سب بیسټ نه پاره ده آیا تاسو پاکستان سیمی فائنل کې ویني ان شاء الله امید دی انڈیا پاکستان برکز دغه تامه د شمچې انڈیا پاکستان ان شاء الله فائنل چانسز نشته به جی تاسو ته پریډیکشن در کړلو زموږ فاست کلاس کې کټر او سینیئر لوبغاړی حجی بادشاہ افریدی ایاز رضا با د یو بل ویلوګ سره تاسو په خدمت کې حاضریږي کیمرامین ظاهر شاه افریدی لا او ایاز رضا لور کې اجازه ها د باد وړي له سره